بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمنو لیدونکو، په ناروی کې د افغان حکومت مدني فعالانو، سیاسي څیرو او اتلسو هیوادونو ترمنځ درې ورځنۍ خبرې اترې پای ته ورسېدې. دې ناستې ته ډېرې زیاتې هیلې تړل شوې وې، خو د ناستې نه وروسته له ځینو څرګندونو داسې ښکاري چې دومره تمه نه کېږي دغه ناسته هم په افغانستان کې د وضعیت د داسې یو بدلون پیلامه شي چې کم تر کمه د خلکو ستونزې پای ته ورسیږي او نړیوالو سره د افغان حکومت اړیکې جوړې شي. البته تر دې وړاندې هم نورې ناستې شوې دي. په دې تیرو پنځو میاشتو کې په مسکو کې، په قطر کې، په پاکستان کې د اسلامي هیوادونو د کنفرانس غونډه وشوه، په تهران کې د بهرنیو چارو وزیر له خپلو سیاسي مخالفینو سره وکتل، خو تر دې دمه له یوې ناستې نه هم داسې نتیجه نه ده راوتې چې افغانان دې ته هیله مند کړي چې دغه ستونزې د افغانستان او د نړۍ ترمنځ پای ته رسیږي. ولې نړیوالې غونډې یو د بل پسې بې پایلې بې نتیجې پاتې کیږي؟ آیا د دې غونډو مدیریت مشکل لري که د دواړو لورو نظریات دومره سره توپیر لري چې د ناستو غونډو خبرو اترو په پایله کې نرمښت نه رامنځته کیږي په دریځونو کې؟ په ټوله کې په دې تیرو پنځو میاشتو کې د افغانستان د بهرني سیاست په ډګر کې پخوانۍ ستونزې همغسې پر ځای پاتې دي. څنګه کیدای شي دغو مسلو ته یوه منطقي او ټول منلې حل لاره پیدا شي؟ د نن شپې په ځانګړې مرکه کې ما سره لیکوال، څېړونکی، تاریخ پوه او د نړیوالو اړیکو کارپوه شاسوار سنگروال صاحب میلمه دی. سنگروال صاحب، اول خو مننه درنه کوم چې د خپل قیمتي بخت وخت یوه برخه موږ ته راکړه. زه غواړم پوښتنه له همدې ځایه پیل کړم چې دا نړیوالې غونډې جوړېږي خو پایلې نه ورکوي د افغانستان لپاره، ستاسو په نظر اصلي ستونزه چیرته ده؟ مننه صاحب، لومړی له تاسو او د تاسې د خپرونې له ډېرو درنو اورېدونکو ته سلامونه، احترامونه وړاندې کوم. رښتیا هم لکه څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړه، یو شمېر غونډې په بېلابېلو هېوادونو کې د روان سیاسي بهیر په تړاو جوړې شوې. ولې زه فکر کوم چې د ناروی غونډه یا ناسته د نورو په پرتله یو څه توپیر لري، ځکه چې ناروی هېواد تقریبا لودیزی نړۍ ته او امریکا او اروپایي هېوادونو ته یو ځانګړی ارزښت لري. او دومه مسله چې ډېره مهمه ده، عاطف صاحب، تاسې پوهېږئ چې طالبان په مخ کې ډېرې ستونزې لري. که فرضاً درې ستونزو ته داسې په لنډو باندې راسم ویلی سم چې طالبان تقریبا ډېر وړاندې نه، دوه لسیزې وړاندې هغه تصویر چې د طالبانو په سیمه کې، په نړۍ کې، خصوصا په افغانستان کې پروت دی، هغه تصویر لا تر اوسه هم د خلکو په سترګو فکر کې دی چې طالبانو هغه وخت کې د تعلیم او تربیې په وړاندې، د ښځو د حقوقو په وړاندې، د نورو ټولنیزو ارزښتونو په وړاندې تقریبا ځینې داسې ستونزې راولاړې کړې چې تر اوسه لا په سیمه کې، په نړۍ کې موجود دي. او بله خبره دا چې په همدغو شلو کلو کې یا دوه لسیزو د افغانستان حکومت په خپل ټول قوت د طالبانو په وړاندې تبلیغات کړي دي. طالبان د ښوونځي، هغه د مدرسو انسانان ګڼل، هغه د معاصرو علومو سره د هغو نږدېوالی، تقریبا دغه ډول ستونزې دولت د هغو په وړاندې راپورته کولې. او درېیمه مسله په خپله د دې دپاره چې امریکا او یا د ناټو غړي هېوادونه خپل دغه برید ته یا خپل دغه تجاوز ته پلمې جوړې کړي، هغو هم دی ترهګر بللو، دی تروریستان ګڼلو، او تقریبا دا دوه لسیزې یې د هغو په وړاندې باندې پروپاګند کوه. نو دغه ستونزې لا خو تر اوسه هم د دوی په وړاندې موجودې دي. خو څومره چې د ناروی غونډه ده، زه فکر کومه چې د طالبانو دپاره دا یو ښه فرصت و، او یو ښه فرصت دی، کولی شي له دې نه استفاده وکړي، هغه څرګندونې یا هغه سپارښتنې چې نړیوالو او یا یو شمېر هېوادونو چې له دوی سره یې ولیدل، استازي یې راغلل، نو هغه سپارښتنه زه فکر کوم چې کولی شي چې له دغې ناستې نه طالبان یوه ښه پایله او نتیجه ترلاسه کړي.
سنگروال صاحب، د دې غونډې نه یوه ورځ وروسته د اسلامي بله امارت ویاند په مرکه کې ویلي دي چې که دنیا غواړي هغه پخوانۍ څېرې په موږ باندې بیا تحمیل کړي، نو داسې ټولګډونه حکومت امکان نه لري. معنا یې دا ده چې په ناروې کې داسې غوښتنې شوي دي چې هغه افغان حکومت نه مني. ګمان نه کوئ یوه بله لانجه خو موجوده وه، لا هم ګرمه شوه دې سره؟ د ما د معلوماتو له مخې خو هغه لیست چې موږ تاسې واورېدل په تقریبا داسې وګڼه چې یو میاشت یا نیمه میاشت په شاوخوا کې چې امریکې یو لیست ورکړی دی، او په هغه لیست کې بیا هم هماغه زړې څېرې، هماغه کسان چې په واک کې ښکېل وو، د هغو یو لیست ورکړی. دغه ډول لیست خو په دغه ناسته کې راپورته نه شو، او هغه لیست هم په ډاګه نه شو، خو انګېرنې داسې وې چې هماغه تېر واکمن پکې ښکېل شوي وو. خو دلته دغه ډول خبره راپورته نه شوه. منتها هماغه درې ټکو باندې دې ټینګار کېده چې د بشري حقوقو مسله وه، او په ځانګړي ډول د ښځو د تعلیم د کار کولو مسله وه، او د ترهګرۍ مسله خو تقریبا اوس ډېره داسې راپورته کېږي نه، خو بیا هم د تېرو څرګندونو له مخې شاید دغسې ډول مسایل وي. دغه ډول خبرې راپورته شوې، او په دغه ډول خبرو کې تقریبا د ملګرو ملتو سر منشي هم اندېښنه وښوده، او د ملګرو ملتو ځانګړي استازي یعنی دونما هغې هم دغه ډول څرګندونې وکړې چې د ښوونې روزنې په برخه کې د بشري حقوقو د ښځو د ډول انګېرنې لکه د پخوا په څېر چې مجوع وې هغه بیا راغبرګې شوې. نو داسې یو نوې مسله طالبانو ته په مخکې کېنښودل شوه چې څه وکړي، او طالبانو هم نوې مسله نه وه. د طالبانو هم په هماغه پیسو چې کنګل شوي د افغانستان پانګه د هغو د خوشي کېدو باندې ټینګار و، او بل دوی خپله ژمنتیا وښوده چې موږ د ښوونې روزنې نه یوازې د هلکانو د ځوانانو دپاره بلکې د نجونو دپاره هم شاید په راتلونکي پسرلي کې چې کله بیا ښوونځي پیل کېږي ممکن موږ د هغو دپاره زمینه برابره کړو. تر اوسه پورې په ډله ییزو رسنیو کې دغسې یو نچوړ را وړاندې شوی دی، خو به ګورو چې په عملي برخه کې به څه وشي. سنگروال صاحب، تاسو د یو لیست یادونه وکړه. بېله شکه خبرې تر دې وړاندې هم شوي دي چې یو لیست جوړ شوی دی د غربي هېوادونو لخوا. ستاسو معلومات څه ښیي؟ څه ډول خلک یا څوک په دې لیست کې دي چې غربي هېوادونه غواړي دا باید شریک شي یا په حکومت کې چوکۍ ترلاسه کړي؟ زه فکر کوم د اوس دپاره خو امریکا یوازې له څو ستونزو سره مخ ده. اول خو همدغه چې تقریبا تاسې به دا د بلنکن خبرې په دې وروستیو کې اورېدلي چې یو ځلې بیا غبرګه کړه چې د موږ وتل یا د امریکایي ځواکونو وتل ان د ټرمپ په وخت کې پیل شوي وو، یوه خو یې داسې خبره وکړه، او بله خبره یې داسې هم وکړه چې مخکې به امریکې ته جنازې راتلې او اوس موږ هغه ژوندي عسکر راوایستل. یعنی تقریبا دوی داسې غواړي چې یو سپیناوی وکړي، او دغه سپیناوی د نړۍ سره لا تر اوسه هم تت دی چې ولې ووتل، څنګه ووتل، او ولې د افغانستان حکومت داسې زر ونړېده. تېرې څېرې وي چې موږ تاسې پوهېږو چې هغه څوک دي، خو دوی هماغه څېرې په فساد کې ککړې ګڼلې، او په فساد کې ککړې وي. دا یو عیني واقعیت دی، څرګند حقیقتونه دي چې هغوی په دا دوه لسیزو کې هغه څوک چې د زرو ډالرو څښتن نه وو، هغه د میلیونو ډالرو خاوندان شول. نو که چېرته دوی په هماغه څېرو باندې ټینګار کوي، خو نه یوازې د افغانستان د خلکو ملاتړ به ترلاسه نه کړي، بلکې د سیمې او نړۍ ملاتړ به هم ترلاسه نه کړي. او هغه خلکو چې تاسو ته معلومه دی عاطف صاحب چې تلې د قومونو په اوږه باندې ټوپک ایښی او ډزې کړي دي، هغه د افغانستان دپاره، د افغانستان د خلکو دپاره د منلو وړ نه دي. شاید په څرګندو ټکو باندې دوی دا خبره ونه کړي، خو یو فشار په توګه باندې دا خبره کاروي چې د افغانستان حکومت یا د طالبانو اداره دې ته وهڅوي چې خصوصا دغه مسله زه ورسره ډېر جوړ نه یم،
چې بیلابیلو قومونو استازي زه وایم چې په هر قوم کې په هر څوک چې د مسلکي پوهې خاوندان وي د اکادمیکې پوهې خاوندان وي هغه که په هر چا کې وي رادي شي داسې یو پراخ بنسټه حکومت دې په دغه ترتیب باندې جوړ کړي چې د ښوونې روزنې د معیارونو له مخې وي او هغه معیارونه چې په حکومت کې په دولت کې په سیمه کې په نړۍ کې دود دي د هغې له مخې د طالبان هم هڅه وکړي داسې نه چې هغه تېرې څېرې دي بیا رهبرګې شي. سنګروال صاحب، بې له شکه داسې انګېرنې شته دي چې په رسمي غونډو کې نه، البته د رسمي غونډو په څنډه کې په خصوصي لیدنو کتنو کې دا شیان یادیږي چې مثال څوک باید په دې حکومت کې ورسره شریک شي یا نه شي. خو بله مسله چې د خلکو لخوا راپورته کیږي، خلک وایي دا ده چې که چېرته غیر منطقي غوښتنې کیږي نو ولې خلک ترې بېخبره دي؟ هغوی تر ډېره بریده پر حکومتونو باندې غږ کوي چې موږ ته ووایي مثال کوم هیواد کومه غیر منطقي غوښتنه لري. ګمان نه کوئ دا به یوه حل لاره وي د غیر منطقي غوښتنو ته د پای ورکولو لپاره؟ عاطف صاحب ډېره ښه پوښتنه دې وکړه. له بده مرغه چې په دا شلو کلو کې حکومتونو ملت ته هغه رښتینی انځور نه ده وړاندې کړی، سپیناوی د خپلو تېروتنو سپیناوی هم ورته نه ده کړی او خلک یې د سیاسي پېښو نه لرې ساتلي. نو د ما غوښتنه د یو افغان په توګه او زه فکر کوم چې دا د هر چا غوښتنه وي چې طالبان دغه ډول خبرې لکه په تېرو کې چې د ولس د خلکو نه پټېدې دی باید پټې نه کړي. همدغه د لیست مسله فرضاً په بېلابېلو څرګندونو یا ډله ییزو رسنیو کې دا خبره کېده، ولې طالبانو ښه وو چې په زغرده دغه خبره کړې وای چې ما ته دغه لیست راکړی د افغانستان خلکو، تاسې پرې قضاوت کوئ چې په دغه لیست کې دغه کسان دي، څومره دغه کسان دي تاسې دپاره د منلو وړ دي، د ولس د خلکو دپاره د منلو وړ دي، دوی په تېر کې څه کړي دي، کومې ښېګڼې بدګڼې تېروتنې، دا ټول هغه مسایل په دغو څېرو کې تر سترګو کېدل. خو له بده مرغه چې تر اوسه طالبانو هم هماغه لیست یا د هماغه لیست په تړاو نورې کومې غوښتنې چې نړۍ سیمه او یا فرضاً په دغه تېرو ناستو کې لکه تاسو چې د هغو خبرو پخلی وکاوه، په دې دغه ډول خبرې باید د ولس نه پټې نه شي. د ما وړاندیزه هم دا دی چې باید طالبان په زغرده دغه ټولې خبرې د خپلو سیاسي پېښو او سپیناوي دپاره ولس او خلکو ته وړاندې کړي. د اسلامي امارت د ویان په تازه څرګندونو کې یوه خبره دا هم راغلې ده چې کله دنیا زموږ نه ټول شموله یا ټول ګډونه حکومت غواړي نو د داسې یو حکومت تعریف دې هم راکړي، ځکه چې دا یوه ناڅرګنده اصطلاح ده او موږ نه پوهیږو چې دوی څه ډول ټولګډونه حکومت غواړي. ګمان نه کوئ دغه ستونزه ملګرو ملتونو او نورو هیوادونو ته ورګرځي چې هر یو یې د ټولګډون حکومت نه ځان ته یوه معنا یو تعریف لري؟ زه هم د همدې خبرې پخلی کوم. رښتیا هم تر اوسه پورې هیڅ تعریف نه ده سوی، نه ملګرو ملتو دا تعریف کړی دی او نه هغه څوک چې دغه غوښتنې لري له روسیې نه راواخله تر امریکې، امریکې نه راواخله تر نورو هیوادونو پورې، دغه سپیناوی نه ده سوی. او په وار وار همدا خبره کېږي پراخ بنسټه حکومت، یعنې پراخ بنسټه حکومت څه شی اوس لا یو بله سیاسي ناندرۍ راپورته سوه د مشارکت په نوم باندې، او په سیاسي ادبیاتو کې دا د مشارکت کلمه زه فکر هم دی نه ده تعریف کړي چې سیاسي مشارکت په څه معنی. دا خبره تاسو به اورېدلې وي په ناروي په غونډه کې دغه ډول یو اصطلاح هم وکارول شوه. نو که هغه خواوې چې دغه خبره کوي طالبان هم ګرچې په وار وار دا خبره کړي، خو بیا په کار وو چې په ناروي ټولنه کې په غونډه کې په ناسته کې هم ویل شوی چې تاسې ما ته موږ ته یو تعریف راکړئ چې دغه پراخ بنسټه حکومت څه شی دی، کوم تعریفونه لري، کوم معیارونه لري، د همغه معیار له مخې تاسې موږ ته په ګوته کړئ چې موږ همغه معیارونه په پام کې ونیسو. دغه خبره تر اوسه مجهوله ده. د تاسو د خبرې په تایید باندې عاطف صاحب، رښتیا هم دې ته تر اوسه نه نړیوالو کوم تعریف وړاندې کړی دی او نه هم طالبانو په زغرده دا خبره
نه دا راپورته کړي او ډېر ښه ځای دا و چې دوی په ناروې کې دا خبره راپورته کړې وای. مهرباني د ناروې د بهرنیو چارو وزیر البته د خپلو غوښتنو په څنګ کې یوه بله مسله مطرح کړې ده چې هغه د لږکیو حقوق د لږکیو حقوق باید په افغانستان کې تامین شي. تاسې د افغانستان وضعیت او د نړۍ وضعیت څاری سنګروال صاحب، دلته داسې ستونزه شته چې په رښتیا سره هغه د لږکیو مسئله د راپورته کېدو وي، یعنی دا خلک د لږکي په رښتیا سره د خپلو حقوقو نه بې برخې دي؟ د لږکیو مسله خو ګرچې اوسنۍ نه ده، ډېره پخوانۍ ده او پخوانۍ حتی په دغه دوه لسیزو کې هم تاسې ولیدل چې همدغه لږکیو له هر چا نه ډېر واک او ځواک درلود، له هر چا یې ډېرې پیسې او وسلې پیدا کړې. ولې بیا هم د لږکیو مسله وه؟ ټول واک او ځواک د لږکیو په لاس کې و، بیا هم د لږکیو مسله وه. فقط دغه د یوې سیاسي ناندرې په توګه باندې دغه خبره راپورته کېږي لږکي دي، او کله بیا قومي مسله شي، کله بیا د سم مسله شي، کله بیا د یو قوم مسله شي. دغه ډول خبرې زه فکر کوم چې ډېرې له پخوا نه راروانې دي او دغه نه همیشه یوه سیاسي استفاده شوې ده. که فرضا د قومونو مسله وي، د خدای دپاره په دغه ایران کې د موږ تاسو په ګاونډ کې پروت ده چې ډېر تر ډېره بریده هم دغه خبرې ته لمن وهي. د په یعنی زه تاسو ته کولی شم په یو ځانګړې خپرونه کې د ایران کې 350 قومونو نومونه درته واخلم چې تر اوسه په ایران کې دا 350 قومونه شتون لري، حتی د یهودو پر شمول باندې. ولې هلته څوک دغه مسله نه راپورته کوي؟ یا فرضاً پاکستان که ووایمه، پاکستان کې خو لسګونو ته رسېږي دغه ډول قومونه چې سړی کولی شي چې یو لین تي جوړ کړي، یو قطار تي جوړ کړي. یو وړوکی ګاونډی هېواد زموږ په څنګ کې تاجکستان پروت ده. تاجکستان کې 11 قومونه د روسانو پر شتون باندې هلته شته ده. دا خبرې نه پورته کېږي او زخمي افغانستان تل د خوب ګوتې نه نیول شوی ده. همدا خبره کېږي چې دلته د لږکیو حقوق پایمال دي. کوم حقوق د لږکیو پایمال دي چې هغه د هم دغسې وایي لکه څنګه چې د پراخ بنسټه حکومت خبرې کېږي؟ دغه خبرې دې همداسې په زغرده راپورته شي، شماره دې ورکړل شي چې یو دوه درې څلور کم. دغه هم یو مجهوله خبره ده له بده مرغه چې سپیناوی نه ده سوی، نه په ناستو کې، نه په ډله ییزو رسانیو کې. فقط همدغه یوه خبره کېږي چې د لږکیو حقوق پایمال دي، هغه په پام کې نه نیول کېږي، دغه ډول خبرې. نو سنگروال صاحب، پوښتنه خو را پیدا کېږي چې کله ټولګډونه حکومت نه تعریفېږي، د لږکیو د حقوقو په برخه کې وضاحت نشته، صرف غوښتنه ده، نو داسې پوښتنه ذهن ته راځي چې دنیا پر افغانستان باندې د فشار وسایل لټوي او کنه په دومره ناستو کې خو باید تاسو مخکې یادونه وکړه چې د دې ټولګډونه حکومت او د دې حقوقو مثال یو لستې ورکړې وه چې ټولګډونه حکومت باید دغه ځانګړتیاوې ولري، یا مثال د لږکیو د حقوقو په برخه کې. ولې نه عاطف صاحب، زه فکر کوم دغه تاسې دغه د پیل خبره ډېره په زړه پورې ده. اصلا نړۍ او نړۍ یعنی امریکا، موږ ته ثابته سو امریکا یعنی ملګري ملتونه، ملګري ملتونه یا امریکا یعنی ټوله نړۍ. دا اوس وګوره چې هیڅوک له ویرې ښې زړه کېږي چې باید د طالبانو اداره په رسمیت وپېژني. ولې د امریکا له ویرې هیڅوک دغه جرات نه کوي چې دغه کار وکړي؟ امریکا د خپلو تېروتنو دپاره یا د خپلې ماتې د لټولو دپاره له بده مرغه پلمې ګوري. او همدغه پلمې اوس تاسې په دا وروستیو کې دغه پرون ناسته کې په ملګرو ملتو باندې دوی بیا غږ وکړه، ورته ویلي چې په طالبانو باندې فشارونه ډېر کوي. ولې دا یې ویلي نه دي چې د کومو لاملونو له مخې دغه فشارونه ډېر کوي؟ زه فکر کوم چې فقط امریکا د خپلې ماتې دپاره دغه ډول پلمې جوړوي چې نړۍ ته وښيي چې طالبان دغه ډول خلک دي، یا د دوی چیرې هماغه چیرې دي. نو که چېرته دې چیرې هماغه چیرې وي، نو 10 کاله مخکې چې تا په افغانستان کوم برید وکړ، د هغه برید لاملونه خو تا څرګند نه کړل، خو بیا بېرته همغې نقطې ته راغلې چې کومې نقطې ده دې پیل کړ، او بېرته همغې نقطې ته راغلې.
او که تا یوازې کساتو غچو انتقام اخیسته او هغه هم تا د اسامه په وجود کې لټوو، خو اسامه خو په افغانستان کې نه و، له افغانستان نه بیرون تا ډېر نازولی یو متحد هېواد په پاکستان کې و، یعنی دا پلمې لټوي. او بله خبره دا ده چې نړۍ هم یا خصوصا دا ناټو غړي هېوادونه هم اوس د امریکې سره په یو ستونزه کې دي، خو له بده مرغه چې امریکا دغومره یو هېواد دی چې یا په اقتصادي لحاظ دا د دې اړیکې او یا په سیاسي لحاظ د دې اړیکې داسې دي چې یو د بل نه بېلتون مشکله دی. دا اوس دستي فرضاً نړۍ په دې باندې پوهېږي، خصوصا د دې متحدین په دې باندې پوهېږي چې د امریکایانو برید په عراق باندې څه پایله درلوده، دغه برید د څه دپاره، یا په سوریه کې چې دوی کوم برید وکړو، یا په افغانستان کې دا اوس کوم برید وکړو. او اوس یو نوی مسله تاسو معلومه ده چې ورته راپېښه ده، او نړۍ او خصوصا د دې د ناټو غړي هېوادونه اوس په فکر کې دي چې د اوکراین مسله دا یو بله غټه ستونزه ده چې دوی ته پیدا ده چې د اوکراین مسله به دی څنګه سنبالوي. دغه ټولې ستونزې دي، دغو ټولو ستونزو د حال دپاره فقط فقط امریکا دغسې پلمې لټوي چې هغه په انګلیسي کې یو متل دی، وایي چې نامبه دې کوي وهه. نو همدغه خبره دی، که چېرته د بشر د حقوقو مسله ګورم، او تا په دا شلو کلو کې ولیدل امریکې د بشر د حقوقو په برخه کې نو څه وکړل، په افغانستان کې چې کله دوی د شپې عملیات کول او کور ته به ورننوتل او ماشومان به په کور کې چغې وهلې او ښځې به او نران به دیواله ته درولي ویلي چې لاسونه پورته کوه، او امریکایي یا خارجي به ورته ټوپک په لاس ولاړو. نو موږ خو هغه بشري حقونه هم ولیدل په دغه هېواد کې، کوم ډول بشري حقونه دي، خو له بده مرغه چې تر اوسه دا تعریف سوي نه دي. افغانستان یو بېوسه او بېوزله هېواد دی، د هر چا چې هر ډول زړه وي هغسې کېږي. او اوس یو بله غټه ستونزه د طالب ورته پیدا شوه، او طالب هم له بده مرغه چې خپلې خبرې ته بیا ورګرځمه چې یو تصویر پروت دی د دوی په تړاو باندې په سیمه او نړۍ کې، هغه بیا راغبرګېږي. نو دغه ټولې هغه ستونزې دي عاطف صاحب چې اوس ورسره افغانان لاس و ګرېوان دي. سنګروال صاحب، تاسو د اوکراین د مسلې یادونه وکړه. یوه لویه اندېښنه دا ده چې که چېرته دنیا هلته مصروفه شي، مثال د روسیې او د ناټو ترمنځ هلته لانجه ژوره شي یا که هغه پوځي لانجه وي، نو د دنیا ټوله پاملرنه به ور وګرځي اوکراین ته، افغانستان به بیا د دنیا له یاده د یوې مودې لپاره ووځي. ګمان کوئ توافق لرئ چې دا مسله پر افغانستان باندې منفي اغېز ولري؟ موږ یوه ترخه تجربه لرو، تاسو ته بیخي څرګنده ده چې همدا کار په عراق کې وسو. د افغانستان مسله کله چې په افغانستان باندې برید وسو، د افغانستان د لانجې د حل دپاره نړیوالو امریکا سیمه ملګري ملتونه پر دې غټ باندې و چې باید د افغانستان مسله زر تر زره حل شي. او ولې کله چې د عراق مسله راپیدا شوه، تاسو ته په یاد دی چې افغانستان یو څه شاته لاړ، ډېر هغه کومه پاملرنه توجه چې وه هغه مې عراق نه یو څه ووته. ولې نه که چېرته فرضاً امریکا او یا نړۍ خصوصا ناټو غړي هېوادونه یا د امریکا متحدین هلته بوخت شي، نه یوازې غودي بوخت کېږي، بلکې شاید چین او روسیا او د دې متحدین چې په سیمه کې موجود دي خصوصا په منځنۍ اسیا کې، نو دا به یو بله لانجه وي. او امریکا په خپل لاس ځان ته ستونزې پیدا کوي. فرضاً مثال دا اوس دستي زه ورته پوهېږو چې په سیمه کې امریکا هیڅ خواخوږی نه لري. یوازینی هېواد و چې افغانستان ته راغی، دلته یې پوځي شتون درلود او سیاسي اقتصادي شتون یې درلود. اوس هغه هم ختم سو، هغه سیاسي نفوذ چې هغه وخت یې درلود اوس یې نه لري. او اوس چې فرضاً طالبان واک ته رسېدلي دي، د ترهګریزو بریدونو یا د ویرو خبره هم راپورته شوې ده، روسیه په لوی لاس باندې روسیې ته دا زمینه برابره کړه چې یو ځل بیا آسیایي هېوادونو ته راودانګي. تاسو ته معلومه ده چې اوس یې په تاجکستان کې یا تقریبا په راوروسته کې نورو منځنۍ آسیا ځونه راولېږي،
یعنی هغه بیا خبرګی ورته چې شوروی د محل پیخ بیا را جوړ شي او هم دغه څه فکر کوم د اوکراین مسله به امریکا را پورته کی او هغه کوم ستونزې چې اوس په هغه سیمه کې موجود دي دا به نور هم قوي کی پیاوړي به کی او هغه د اوکراین خلک به بیچاره له ستونزو سره لاس او ګریوان کی ځکه چې امریکا خو اوس کوشش کوي چې د روسیا خپله په جنگ کې ښکیل کړي خو که چېرته په هغه جنگ کې ښکیل شي روسیا اوس د لسو کالو مخکې روسیا نه ده روسیا اوس بیرته د شوروي اتحاد پیښې کوي زه فکر کوم که چېرته اوکراین کې هم د دې عسکر ځای په ځای شي هلته هم بالاخره لکه څنګه چې په سوریه کې ماته وخوړه امریکایانو دغسې به په اوکراین کې ماته خوري او اوکراین ته په لومړي سر کې سره او شنه هغه دا کومکونه او مرستې دا رنګونه وروښودل چې موږ به دا کوو او له بده مرغه چې هغسې ونه شول نو دغه جنګ په ټوله کې په افغانستان باندې یا په ټوله نړۍ باندې هرومرو عاطف صاحب اغېزه لري نو څه کول په کار دي مخکې د دې نه چې هلته لانجه پیل شي موږ باید دنیا سره یوې موافقې ته ورسیږو ځکه چې ستاسو په اشارو کې دا مسله واضحه شوه یوه خبره خدا ده چې دنیا هلته بوختیږي امریکا بوخته شي مثال ملګري ملتونه نور طبعا افغانستان څنګه ته پاتې کیږي بله مسله د رقابتونو د سیالیو مسله ده روسیه ایران تر یوه بریده چین ځینې نور هیوادونه چې هلته امریکا سره ښکیل شي نو بېله شکه په افغانستان کې به هم خپل هغه رقابت پالي موږ د داسې وضعیت د مدیریت لپاره وړتیا لرو زه په دې اند یم چې طالب باید په لومړي سر کې خپل ولس د ځان پسې روان کړي او هغه حقیقتونه هغه رښتینوالی ولس ته ووایي چې خپله د دوی فکر یا د دوی ایدیالوژي یا د دوی نظر دی فرضاً مثال په افغانستان کې د ښوونې روزنې مسله هر افغان ته دا مطرح دی که هغه د نجونو زده کړې دي لوړې زده کړې دي پوهنتوني زده کړې دي مسلکي زده کړې دي او که هغه د ځوانانو د هلکانو زده کړې دي دې ته هر څوک ژمن دی هر افغان دا غواړي دغه سپیناوی باید طالب وکړي او طالب باید د افغانستان د خلکو اطمینان او ډاډ خپل کړي او دا افغانانو ته ووایي چې موږ د زړه له خلاصه د ښوونې روزنې مسلې ته ژمن یو دا کار کوو او چې کله افغانان په دې باندې مطمئن شول زه فکر کوم لومړی قدم کې طالبانو ته دا ډېره په زړه پورې دی چې د ولس ملاتړ خپل کړي که چېرته د ولس ملاتړ خپل کړي دوی سیاسي تر یوه بریده سیاسي او اقتصادي ستونزې هم حلولی شي او دوم نړۍ د نړۍ خبره ده نړۍ خبره طالبان باید په دې پوه شي چې افغانستان لکه څنګه چې نړۍ ته ضرورت لري نړۍ افغانستان ته ضرورت لري او افغانستان هم دغسې یو اوبوړی هېواد نه دی چې موږ نه وایو چې په دغه سیمه نړۍ ته او یا سیمه ییزو هېوادونو ته د پام وړ نه دی تاسې یو ډېرې ښې نقطې ته اشاره وکړه تاسې د چین او د روسیې خبره وکړه د سیالۍ خبره وکړه افغانستان د سیالۍ یو ښه ډګر کېدی شي خو طالبان باید د دې سیاسي ډګر نه سیاسي استفاده وکړي او ښه استفاده وکړي دا داسې نه شي چې د یو چا په غېږ کې ولیدي خپل ناپېلتوب باید وساتي خو دغسې ناپېلتوب وساتي چې څوک د دې ګټې ساتي او څوک یې ګټو ته ضد واقع کېږي که چېرته دوی د روسیې او یا د چین او یا هغه رقابه چې اوس په دې سیمه کې یا په نړۍ کې د افغانستان په تړاو شتون لري لوری کول کړي زه فکر کوم چې دغه سیالي د افغانستان په زیان نه دی خو که چېرته دوی خپله ډیپلوماسي په سیاسي او اقتصادي رڼا کې ونه څېړي نو ډېر سوي دي او موږ په تاریخ کې ډېرې داسې بېلګې زه درته یادولی شم چې موږ د دغو سیالیو قربانی سوي وو موږ له دغو سیالیو نه سمه استفاده په تیر تاریخ کې له بده مرغه نه ده کړې اوس باید طالبان او نور هغه څوک چې د طالبانو تر شا ولاړ دي سیاسي خلک دي هغه باید هغسې یو پالیسي غوره کړي چې
افغانستان د خپل ناتیلتو پر رڼا کې خپل ملي تګلاره داسې جوړه کړي چې ملي ګټو ته ځان ونه رسیږي. تازه د ملګرو ملتونو وینا داده چې د افغان حکومت مشروعیت په خپل افغانانو ته ورګرځي، یعنی افغانان باید د دې حکومت د مشروعیت سند راکړي. مطلب د دې خبرې هم داده ملګری ملتونه له دې خبرې څه غواړي که یا ځان څنګه ته کوي د افغانستان د رسمیت پیژندنې له مسلې نه، او یا دا چې کومه دروازه پرانیزي په رښتیا سره چې دلته دننه د مشروعیت مسله حل شي. دې دا خپل خبره سرچپه کړي فکري چې یو څوک چاته یو مسله وایي نو بیا وایي په یو بل عبارت به داسې ووایم. دغه د یو بل عبارت خبره ده، د مشروعیت خبره د دې همغه خبره ده. پراخ بنسټه حکومت د بشري ناورین مخه نیول، د بشري حقوقو ته پاملرنه، د ښځو تعلیم و زده کړې، د لږکیو حقوقو، دا فقط په یو بل عبارت دا خبره کړې، دا همغه خبره ده. فقط ټول دې ته ګوري چې امریکا څه کوي. که چېرته تاسې په یاد ولرئ که د امریکا دا نن ووایي چې ما د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژنده، ته به وګورئ تر ماسپښینه ټوله نړۍ دغه خبره مني چې هو افغانستان من په رسمیت وپېژند. فقط دغه یوه ده، ملګري ملتونه د دې نه ځان باسي د وخت ته هېڅ لاندې نه وي، ولې حقیقت همداسې دی. دغه هېوادونه چې اوس د افغانستان سره د دوستي لاپې وهي، همدغه افغانستان به درته وایم، یا فرضاً قطر به درته وایم، یا دغه خلیج ځینې هېوادونه به درته وایم، یا فرضاً هندوستان به درته وایم، ولې هغوی د دغه جرات نه دغه د ما تېره خبره بیا راغبرګوم. دغه فقط پلمې جوړول دي. هغه بل عبارت خبره ده چې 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 دوی دغه پنځه میاشتې دغه خبره طالبانو ته که پنځه میاشتو کې دوی یو داسې تعریف پیدا نه کړي چې ورته وشمېري، یو دوه درې، اول دې کړی، دوهم دې نه ده کړی، دوهم دې کړی. تا دا کورنۍ وظیفه چې تا ته سپارل شوې ده دغه دې ترسره کړې نه ده، او که ترسره کړې دي دا څو فیصده دې کړي، څو فیصده پاتې دی. دوی باید دغسې یو فارموله او سیاسي فارموله باید رامنځته کړي چې طالبان هم پوه شي، سیمه هم پوه شي، افغانان هم پوه شي. خو زه وایم د ما وړاندیز یو ځل بیا په دې ټینګار کوم چې افغانان چې طالبان په لومړي سر کې له ټولو نه اول باید د خپل ولس ملاتړ خپل کړي، او خپل ولس ته رښتیا ووایي چې خصوصا د تعلیم په برخه کې د دې دریځو او سنګروال دا د ولس د ملاتړ خبره، خو بېله شکه دا ډېره مهمه مسئله ده. داسې کومه ځانګړې کړنلاره ورته شته چې دنیا بیا په دې باندې قناعت وکړي چې دغه ولس مثال د خپل نظام سره دومره مخالفت نه لري؟ فرضاً مثال لکه همدغه چې ولس یوه خبره امریکایان یا فرضاً نړۍ یا ملګري ملتونه چې دغه یوه خبره کوي که نه چې د بشر د حقوقو مسله ده، یا فرضاً دغه له بده مرغه دا خبره به وکړم، یا د قومي جوړښتونو مسله ده، فرضاً دغه د قوم مسله، طالبان د فرضاً دغه بدخشان نه راشروع کړي، همداسې د راځي بدخشان کې د دې خلکو ولس ته وایي چې ولسه تاسې یا همدغسې کندوز یا همدغسې تر بادغیسه پورې تاسې موږ نه څه غواړئ؟ دا د لږکیو مسله چې دغه جهان رامنځته کړې ده، رښتیا همداسې ده. تاسې کې ووایئ کوم قومي سړی، کوم د تعلیم و تربیې سړی، کوم هغه څوک چې رښتیا د افغانستان دپاره خواخوږی دی، رښتینی خواخوږی دی، هغه څوک دی؟ تاسې موږ ته را په ګوته کوي چې هغه موږ په دې حکومت کې ورته ځای ورکړو. همدغسې فرضاً په هرات نه راواخله تر کونړ او نورستانه پورې زون دغه ډول ناستې باید دوی وکړي، او دغه ناستې په زغرده دوی ته راپورته کړي چې ملګري ملتونه موږ نه دغه ډول غوښتنه کوي. آیا موږ دغه ډول غوښتنې عملي کړي دي او که نه هم دي عملي کړي؟ تاسې نظر څه شی دی؟ دغه د ولس نظر لږ تر لږه باید وغواړي. موږ یوه ډېره درانه د افغانستان په لرغوني تاریخ نه راواخله تر معاصر تاریخه پورې موږ یو دود لرو چې هغه د لویې جرګې دود دی. نشي کېدای چې یو لویه جرګه راوبلل شي او په لویه جرګه کې د بېلابېلو سیمو نه، د بېلابېلو ژبو نه، د بېلابېلو په اصطلاح قومونو نه، د بېلابېلو لږکیو دی نه باید دا کسان راټول شي په یو جرګه کې دغه مسلې ښه په سپینه باندې ټکی په ټکی
راپورته شي چې هغه اندېښنې چې نړۍ ته پیدا دي او د یو پلمې په توګه یې کاروي چې موږ د طالبانو اداره ځکه نه پېژنو چې دغه ستونزې د طالبانو په اداره کې موجودې دي. دغه د په سپینو ټکو زه وایم راپورته کې دغه خبرې دغه خپله یو مشروعیت دی د طالبانو د حکومت دپاره. تل موږ د لویې جرګې نه که سیاسي استفاده سوې ولې اجتماعي او ټولنیز ارزښتونه هم درلودل په هغو باید سترګې پټې نه کړو. مهرباني سنگروال صاحب، ستاسو هغه مخکنۍ خبرې ته راځم چې ټول هیوادونه د ملګرو ملتونو په ګډون د امریکې سترګو ته ګوري. موږ داسې هیوادونه په ګوته کولی شو چې په هر ډګر کې د امریکې سره سیالي او مقابله لري. دا اوس په اوکراین کې روسیه ده چې 1,00,000 پوځ د اوکراین پولو کې ځای په ځای کړي، او امریکا هم وارخطا ده، ناتو هم وارخطا ده. روسیه په هر ډګر کې د سوریې نه شروع تر افغانستان پورې په هر ډګر کې له امریکې سره په مقابلې ولاړه ده. ایران ورسره ده، چین که ښکاره نه وي په ناڅرګنده توګه د روسیې د دریز ملاتړ کوي. نو دغه هیوادونه بیا د چا سترګو ته ګوري چې افغانستان په رسمیت نه پیژني؟ خو همدغه ما مخکې همدا خبره وکوله دی اوس ښه دغه هیوادونه خو روسیه خو هم تقریبا دغه اندېښنه لري، لکه فرضا په وار وار ما مخکې یو خبره وکړه چې په دې 10 کلو کې د افغانستان حکومت نه راواخله تر امریکې پورې په طالبانو باندې دغه ډول تورونه لګېدل. فرضا زه ورته د دې خبرې شاهد یم چې دغه په افغانستان کې ویشل تر ګریزه ډلې فعالې دي. نو دغه ډلو کې خو یوازې د افغانستان دغه 10 ډلې نه وي او د افغانستان د راجوړې نه وي، هغه اجتماعي ترکیب یې یوازې په افغانستان کې نه و، خو داسې ویل کېږي چې په دې کې تاجکستان، ازبکستان، د ترکمنستان، این تر چچنیا پورې، او همدغسې د چین د مسلمانانو، او همدغسې د ایران د سنی مذهبو، همدغسې ځینې نورو هیوادونو خلیجي هیوادونه ده. دوی خو دا 10 تروریستي ډلې اندېښنه ورسره ده، او نو ځکه خو هم دا فکر کوي او ښه فرصت هم روسیې ته همدا دی چې راځه خو اوس هغه د امریکا په دې مسله کې دی، خپل لاسونه په امریکا پاک، او امریکا دا ارکی نو زیم نکوم. او ډیره ښه خبره دا اوس راپورته کړې ده چې راځه که چېرته امریکا په اوکراین کې لکه تاسو ته چې معلومه ده چې ویلي چې 8,000 عسکر یې اوس د تیارسۍ په حال کې دي، نو 8,000 عسکر وګوره او د 1,00,000 عسکر چې اوس د روسیې د اوکراین په لیکو کې ځای په ځای دي او هغه وګوره، یعنی دا ټولې هغه سیاسي پلمې او هغه سیاسي فارمولونه دي چې دوی ترې استفاده کوي. او تل لپاره دغه واړه هیوادونه لکه د افغانستان په څېر دغه ډول چې اقتصادي ستونزې هم لري، سیاسي ستونزې هم لري، دوی په مستقله توګه یا په خپلواکه توګه بیا کوم عمل جوګه نه دي، نو تل دې ته کتلي دي چې ودرېږه امریکا څه کوي، ودرېږه روسیه څه کوي. نو خو د دې ټولو خبرو سره سره روسیه اوس په سیاسي ډګر کې برلاسه ښکاري. زه فکر کوم چې امریکا لکه تاسو چې اشاره وکړه د عراق په ماته کې د امریکې ماته او د روسیې برای تقریبا دا اوس نه یوازې سیمې ته بلکې ټولې نړۍ ته حتی د امریکې متحدینو ته دغه خبره اوس څرګنده معلومه ده. یوه بله مسله هم ده جناب سنگروال صاحب، د ملګرو ملتونو سرمنشي بیګا هم دا خبره کړې ده چې باید بندیزونه د هغو برخو نه بیخي مستثنا شي چې عامو خلکو پورې مربوطې دي. یعنی بندیزونه داسې نه وي چې په افغانستان کې د بشري ناورین پر وړاندې فعالیتونه هم محدود کړي. تر دې مخکې څو ځلې ویلي دي چې کنګل شوي پیسې باید خوشي شي دې دپاره چې افغانستان کې دغه بشري ناورین پای ته ورسیږي. ملګري ملتونه هم په ظاهره کې خود امریکې سره مخالف دریز لري، د دې خبرې معنا څه ده؟ بله دا ډېره ښه خبره ده. رښتیا هم موږ باید هغه اقتصادي ستونزې یا هغه ولګه او هغه غریبي بېوزلي چې اوس د افغانستان په خلکو سره لاس و ګریوان دي،
له دې نه باید څوک سیاسي استفاده ونه کوي. دا د ملګرو ملتو ډېر په ځای وړاندیز و، سم وړاندیز و، خو ملګرو ملتو ته پکار دي چې په خپلواکه توګه باندې عمل وکړي. فرضاً هغه مرستندویه ټولنې یا هغه خیریه ټولنې چې په نړیوال ډګر کې له دوی سره راجې سترې دي، هغه باید د دوی له دغه سیاست نه، د امریکې له سیاست نه، د ناټو د غړو هېوادونو له سیاست نه باید لرې وساتي. دا په ځای خبره ده. او دوی د تاسو د خبرو په امتداد دی یوه بله خبره هم وکړه، وویلې چې هغه مرستې چې موږ یې د افغانستان د خلکو بېوزلو وګړو سره کوو هغه باید منظمې، هغه ته باید سم لوری ورکړی شي، هغه باید د تیر په څیر باندې د فساد قرباني نه شي. دوی دا خبره هم وکړه، خو ښه ده چې دا خبره په عملي توګه باندې دوی جدي ونیسي او له سیاسته لرې وساتي. دا زه فکر کوم چې د ملګرو ملتو ښه دریځ دی، په دې دریځ باندې باید دوی ودرېږي. مننه سنګروال صاحب. د افغان حکومت درې غوښتنې مشخصې دي چې په ناروې کې مطرح شوي دي او تر هغې وړاندې هم. تور لیست باید پای ته ورسیږي، مطلب هغه د طالبانو د تحریک کوم مشران چې په تور لیست کې دي هغه باید ترې ووځي، کنګل شوي پیسې آزادې شي، او د افغانستان د رسمیت پیژندنې دپاره اقدامات وشي. خو هغې خوا ته همغه د ښځو پر حقوقو ټینګار، د بشري حقوقو د زده کړې نه شروع تر کاره پورې، او دغه راز ټول شموله حکومت د لږکیو حقوق هم اوس په دې وروستیو کې د یو اپشن په توګه ورزیات شوی دی. ګمان کوئ د دغو غوښتنو په منځ کې یوې په اصطلاح منځنۍ لارې ته د رسیدو امکانات وي چې یو څه غوښتنې د دنیا ومنل شي، یو څه هم د افغانستان د حکومت؟ دا هماغه بیا هماغه خبرې دي چې دا پنځه میاشتې کېدلې، بیا هم د دغو خبرو سپیناوی نه ده سوی. راغله دغه یوه خبره چې طالبان له تور لیست ته لرې شي، نو تر هغې چې په رسمیت ونه پېژندل شي، خو د دې د رسمیت پېژندلو یو لوی خنډ هم همدغه دی چې دوی لا تر اوسه په تور لیست کې دي. خو که تور لیست نه ووته، د دوی خو دغه یوه خبره سپینېږي چې وروره په تور لیست کې دې ولې نیولی ومه، او اوس دې له تور لیست ته لرې کړم. نو چې په تور لیست یې لرې کړم، نو خو زه خو اوس پاک یم، سپېڅلی یم، سپین یمه، نو اوس مې حکومت ولې په رسمیت نه پېژنې؟ یعنې دا کولی شي چې د طالب دومره جدي پوښتنه همدا وي چې تور لیست نه ووتم او اوس د ما د حکومت د پېژندلو مسله ده، اوس دلته کومه پلمه لټوي؟ دوی خو دا خو مغه سیاسي معادله ده، او سیاسي معادله هر څوک د خپل ځان د خلاصون دپاره چې سبا په ده باندې پړه نه وي، دوی دا کار کوي. د طالب غوښتنې خو فرضاً طالب خو اوس د یوې خبرې تر شا پټ ده، وایي چې د بشري ناورین د مخنیوي دپاره پکار دی چې هغه کنګل شوې پیسې چې د افغانستان پانګه ده هغه باید افغانانو ته وسپارل شي. او دا د دوی حق دی، دا د افغانانو حق دی، دا د طالب حق هم دی، دا د ولس حق هم دی چې رښتیا دا پیسې دي ولې ساتلي. هلته زه د مرګ سره لاس و ګرېوان یمه، او هلته ستونزې دي، بېلابېلې ستونزې دي، دا ستونزې د ما د دغو پیسو له لارې حلېدی شي او د ما پانګه دې ساتلې. یعنې دا د طالبانو او یا د افغانستان د خلکو رښتینې غوښتنه ده. نړۍ په دې باندې سترګې پټوي، خصوصا که څه هم یو شمېر اکثره هېوادونو د دې خبرې پخلی کړی دی چې باید دا پانګه ازاده شي. حتی د دوی د ناټو غړو هېوادونه، د امریکا د نږدې متحدین هم تقریبا کله په څرګندو ټکو، کله داسې په تتو ټکو دا خبره کوي چې هو دا پانګه باید ازاده شي. ولې هغه بدماشي چې په خپله امریکایانو شروع کړی دی، دا پیسې ساتلي دي، څوک دا جرات نشي کولی. او راغله د تور لیست مسله. د تور لیست مسله خو زه فکر کوم دغه ټول یو د بل سره اړیکې لري. که چېرته یو مسله حلېږي، نو د بلې د حلېدو دپاره اسانتیاوې پېښوي، او کله چې یوه حل نه شي، نو هماغه ستونزې به په خپل ځای وي، لکه دغه پنځه میاشتې چې بیا بیا دا خبرې راغبرګېږي. سنګروال صاحب، د تور لیست مثلا دو درې ځلې یاده کړه، یعنی په شرایطو باندې کوم معیارونه دي، کوم شرایط دي چې یو سړی په هغو شرایطو برابر شي تور لیست ته لویږي،
او بیا کوم شرایط دی د دنیا په کچه چې د تور لیست نه د وترو د لپاره لار هواروي؟ د تور لیست مسله فقط سیاسي مسایل دي، لکه موږ تاسو چې ولیدل کله چې په امریکایانو په افغانستان برید وکړ، یو خو د تور لیست مسله وه چې وړاندې وروسته د دې نه مطرح وه. بل فرض موږ تاسو ولیدل هغه کسان چې ګوانتانامو ته ولیږل شول، هغه ټول هغه کسان نه وو چې موږ ووایو چې دا ترهګر وو او یا د تروریستانو په ډله کې شامل وو. ولې داسې بې ګناه خلک املال چې یو چا ورته په ګوته کړي وو او هغه لاړه کلونه تېر کړه، کلونه وروسته چا ورته جرم ونه ښوده چې وروره ته زه په څه شي بندي وم، او هغه بېچاره چا نه پوښتنه کولی هم نه سو، او د پوښتنې مرجع معلوم هم نه وه چې کړې وای. بل دومره وس هم نه درلود چا تېرې چې وروره زه دې دا 10 کاله 15 کاله 6 کاله بندي کړم، د خپل ولس له خپلو خلکو له خپلو ماشومانو کورنۍ نه دې لرې وساتلم او په دغسې بدمرغیو کې دې اخته کړم، دا ما ګناه څه شی وه. یو خو دغه ډول دی چې د تور لیست خبره راغلې، دا دی یو خو دغه واقعیت دی چې فرضاً مثال چې دی کله چې د امریکې د غرور برجونه راپرېوتل، نو د دې دپاره چې خپل ولس ته یو څه ښودلي وي او تر یو بریده به یو څه واقعیتونه هم ودې کې هم شک نشته ده. نو تاسو ته معلومه ده زه به هغه یو مشهوره خبره درته وکوم، کله چې دا د امریکا باندې د بریف خبره راپورته شوه، نو امریکې د هغه نه وغوښتل، د سعودي عربستان نه وغوښتل، خصوصا د ترکیې آل فیصل نه وغوښتل چې تاسې خو د طالبانو اداره په رسمیت پېژندلې ده، ورته ووایئ چې دا اسامه بن لادن موږ ته راپرېږدي. هغه په خپلو څرګندونو کې ترکیې آل فیصل ویلي وو، زه لاړم دا خبره مې ملا محمد عمر سره شریکه کړه، هغه راته ویلي چې زه به په دې باب باندې د علماو شورا راوغواړم چې هغه څه فلمه کوي، خو یعنې خوشې نه کړ یا یې ور نه کړ، اگر چې غور تیل چې اسامه د عربستان نه راغله ما ته وسپاره. نو پس دې نه امریکای بیا احمد محمد د ISI مشر و، نو هغه ته یې وویلي چې طالبانو اداره تاسې په رسمیت پېژندلې ده، تاسې باید ورته ووایئ چې اسامه بن لادن موږ ته وسپاري. نو احمد محمد وایي چې زه کله لاړم ما د ملا عمر سره ولیدل، نو ورته ومې ویلي چې دا اسامه بن لادن امریکایانو ته وسپاره، هغه د تاسې هېواد تر ګواښ لاندې دی، ښه به وي. وایي هغه راته ویلي شرمېږي نه چې ماته ته وایي چې یو مسلمان کافر ته وسپارم. وایي ما ورته وویلې که ته په مانځه ولاړې له یې خوا مار راځي تا چیچي ته به څه کوې؟ وایي ده راته وویلي چې زه به سلام ګرځوم، اول به مار وزنم بیا به پس د هغې لمونځ کوم. نو ما ورته وویلي چې امریکا هم درته ناسته ده، ګزار در باندې کوي، نور دې خوښه. نو فرضاً دغه ډول خبرې د امریکایانو دپاره یو پلمه وه چې فرضاً ناسامه بن لادن ومنله دا چې د ما د غرور برجونه یې راوغورځول، نو اوس اسامه بن لادن ولې ما ته نه سپاري؟ نو بالاخره دغه لیست یې ترتیب کړ، خصوصا دغه لیست کې اکثر هغه کسان وو چې د طالبانو مؤسس د تنظیم مؤسس غړي پکې شامل وو، د هغه نه ورته نور ډېر چې د طالبانو د حکومت مهم ستنې وي. یعنې دغه ډول کسانو نه یو لیست را جوړ کړ، هغه یې په تور لیست کې ونیول. او بله مسله، کله چې امریکایانو برید وکړ، تاسو ته معلوم ده چې د امریکایانو په وړاندې مقاومت وسو، او هغه چا چې ډېر مقاومت کو هغه هم په تور لیست کې راغله، د ترهګرو یا د تروریستانو. نو دغه معیارونه بیا هم د امریکایانو دپاره وو. صحیح ده، د هر چا دپاره خپل خپل معیارونه دي. که فرضاً موږ د فلسطین او د اسرائیل جنګ شروع کړو، هلته موږ ګورو چې یو تروریست دولت دی چې په فلسطین باندې بریدونه کوي، ولې هغه معیارونه دوی ته د تور لیست خبره نه ده؟ ولې دغه ډول چې د امریکا ګټو ته څوک ګواښ کوي او یا د امریکا په وړاندې درېږي یا د هغه د برید مخنیوی کوي، نو هغه د امریکې خوښه ده چې څوک په تور لیست کې شاملې څوک نه شاملې؟ یعنی موږ ډېر کړې داسې بېلګې د تاریخ په اوږدو کې لرو چې د تاسو د خبرې په تایید باندې چې معیار معلوم نه دی چې څوک په تور لیست کې
د ملګرو ملتونو نه راواخله تر امریکا امریکې نه راواخله د هغو تر متحدینو پورې د کومو معیارونو له مخې څوک په تور لیست کې شامل دی او څوک له تور لیست نه وتلی شي. له بده مرغه تر اوسه یې دې خبرې سپیناوی هم عاطف صاحب نه ده سوی. مهرباني سنګروال صاحب، که داسې پوښتنه درنه وکړم چې د افغانستان حکومت په ټوله کې د طالبانو تحریک یا اسلامي امارت دې وضع ته په کتو، د دنیا سیاستونو ته په کتو، هغو پلمو ته په کتو چې یو د بل پسې جوړیږي وړاندې کیږي، څه باید وکړي چې افغانستان له دې حالته ووځي؟ اوس خو کم تر کمه دنیا افغانستان ته ډېره زیاته متوجه ده، غونډې دي، کنفرانسونه دي چې یو د بل پسې جوړوي، خو که کومه بله بوختیا پیدا شي بیا به دوی مراجعه وکړي، څوک وخت نه لري چې کینی ورسره. څه باید وکړي چې د همدې موقع نه په استفادې سره دغه ستونزې او لانجې ختمې شي؟ عاطف صاحب، همیشه د پاره تاسو ته معلومه ده چې کله نظامونه منځ ته راځي یا کله یو دولت منځ ته راځي کله یو حکومت منځ، همیشه حکومتونه نظامونه یو خاتمه شي لري، یو تګلاره لري، یو کړنلاره لري. د دغې تګلارې د کړنلارې د معلومولو دپاره حکومت ته او یا په خپله طالبانو ته دغه باید معلومه شي، ځکه په طالبانو باندې خو دغه تور دنو یا تور نه ده، یا حقیقت دی چې فرضاً دوی د یوې ایدیالوژۍ څښتن دي، او د دغې ایدیالوژۍ په رڼا کې زه فکر کوم چې یو شمېر نړیوال غبرګونونه تر شا لري. خو بیا هم دوی ته پکار دی چې خپله تګلاره او کړنلاره په څرګندو ټکو یو کرت وړاندې کړي. ګوره، زه یو بلې خبرې ته د تاسو پام را اړوم، او تر اوسه په وار وار باندې دا خبره کېږي او وایي چې طالبان د کودتا له لارې واک ته ورسېدل، چې زه له دې ټکي سره ډېر جوړ نه یم. هغه ځکه چې موږ د کودتا خپل تعریف لرو، او د کودتا هغه تعریف چې څونه موږ ته معلوم دی یا څومره چې په کلاسیکو متونو کې دغه مسله راپورته ده، د طالبانو سره دغه د طالبانو د واک مسله په د کودتا په بڼه باندې څوک سپیناوی نسي کولی چې دا رښتیا کودتا وه که نه وه، ځکه موږ د کودتا خپل تعریف لرو، د ټولنیزو بدلونونو او تحولونو خپل تعریف لرو. نو اوس طالب په دغه ډول خبرو باندې متهم ده چې د طالب یو طالباني ایدیالوژي ده. د دغې طالباني ایدیالوژي د څرګندولو دپاره، د سپیناوي دپاره، طالب باید خپله تګلاره وښيي، او دا تګلاره ولس ته نړۍ ته په ګوته کړي چې ما دغه تګلاره ده، زه په دې تګلارې باندې ځم. صحیح ده، موږ دغه یو خبره کوو چې د قرآن کریم یا د پرانا کې د احادیثو پرانا کې دا یوه لویه خبره ده، او دا په ټولو اسلامي هیوادونو کې دا یوه خبره ده، او دا منل شوې خبره ده چې هر څه د اسلام په رڼا کې، د قرآن کریم په رڼا کې، د احادیثو په رڼا کې. ولې په سیاست کې باید دا مسله روښانه شي چې سیاسي دریځ څه شی دی؟ ها، موږ خو نه وایو چې د قرآن کریم څرګندونې، د احادیثو څرګندونې له سیاست سره تړاو نه لري، نه، زه دا خبره نه کوم، خو په سیاست کې باید یو تګلاره په سیاسي لحاظ، په اقتصادي لحاظ، په کلتوري لحاظ، په ټولو بېلابېلو خواوو کې باید د یو دولت په توګه، د یو حکومت په توګه، د یو نظام په توګه باید یو تګلاره وي، او دا تګلاره باید طالب څرګنده کړي چې له بده مرغه تر اوسه نه ده کړې. یوازې دغه یوه خبره کېږي چې ما په خپلو ټوکو کې هغه ته اشاره وکوله، نو طالب د دې دپاره چې هم د هېواد دننه او هم د هېواد نه بیرون کومې څرګندونې چې دوی په تړاو باندې کېږي، یا مثبت غبرګونونه یا منفي غبرګونونه، د دې د سپیناوي دپاره یو تګلارې کړنلارې ته ضرورت دی چې طالب باید په هغه باندې فکر وکړي، او د ډله ییزو رسنیو له لارې هغه اعلان. مهرباني صاحب، ډېره زیاته مننه کوم سنګروال صاحب. تاسو نه هم ډېره مننه عاطف صاحب، راته روغ جوړ، خوشحاله اوسئ. مهرباني صاحب، له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه، خوشحاله شئ.